ناره ماشوم می لاو شو کمزه او شکر الحمدلله چې پاسانه شو مونږه هم نډه چولو او بس دا واغان او ته کوی چې الله مغفرت نصیب کی زګه جنت مرغی د ماشوم ده او دا وس روان دی فل سره حال ته ودا کو ا دې ما مشرور ده مدلالو او نور مرګری قسم را روان دي شاته خو بس الله تعالی زمونږه بلا سورا کو وس د خوچه السلام علیکم.